السلام علیکم، میرا نام طلحہ ہے. میں بیسکلی چارسدہ سے بلونگ کرتا ہوں. میرے دوست کو گھٹنوں میں درد تھا تو اس کو بہت سارے ڈاکٹروں کے پاس ہم لے گئے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. MRI بھی کروائی بٹ ایٹ دی اینڈ ہمیں ادھر آنا پڑا. کیا نام ہے؟ CPT. یہاں آ کے پہلے تو تھوڑا سا ہائی فیل لائک تھوڑا سا وہ فیل ہوا کہ یہ سیشن 2 دن میں کرنا لائک ٹائپ آف امپاسبل سین تھا. لیکن جب میرے دوست نے سیشن اٹینڈ کیے تو اس کے بعد اس کو بہت کمفرٹیبل فیل ہو رہا ہے. ویسے اس کے بارے میں اس سے بھی کچھ پوچھ لیں گے اگر اپنی زبان میں کہنا چاہے. السلام علیکم. زما نوم افضل خان دی. زه یم د سوات او زه ډیرو ډاکټرانو باندې ګرځېدلی یم خو څه ما ته کمی نه دی محسوس شوی په درد کې او چې دلته کې رالم نو ما ته ډېر محسوس شو چې درد زما کم شوی دی. نو تاسو ته هم پکار ده چې دلته کې راشئ او د دې ځای نه علاج وکړئ.